زمای عزتمن درونو عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ د دې آیت لاندې تفسیر ابن کثیر د عبدالله ابن عباس قول نقل کړی دی چې کله ابراهیم علیه السلام بوتان مات کړل، د ابراهیم علیه السلام خاندان ټول بت پرستو او د بوتانو عبادت به کاو، بوتان به خرڅول دغه پلار، نو ابراهیم علیه السلام هغه ځواني وه، فطرتن ابراهیم علیه السلام واحد او الله دغه په فطرت کې هغه توحید اچولی و، نو هغه د توحید دپاره ډیر فکرمند و چې دې شری خلاف به څنګه کار کوم او د خپل قوم به څنګه پوه کوم، پلار ته به وی خپل قوم ته به وی د کوم شي تاسو عبادت کوئ دا خو نه اوري نه یینی نه څه کولی چې دې تاسو ولې عبادت کوئ، خو خلکو ذهن ته دا خبره نه پرېوته، ټول خلک لاړه له میلې له د کلي نه ووته بهر ته. ابراهیم علیه السلام وویل زه خو طبیعت مې ښه نه دی، زه خو سره نه ځم. ابراهیم علیه السلام راولېږېدو ټول بوتان یې مات کړل او یو بوت چې کوم غټ بوتو غټ بوتو د هغې په دې اوږه باندې هغه تبر کېښو، خلک راله ویل دا چا کار کړی دی، من فعل هذا، دا چا دا کار کړی دی، بوتان چا مات کړی دي؟ نو خلکو وویل خلکو قالو سمعنا فتا یذکرهم ویقال له ابراهیم، ویل چې مونږ اورېدلې یو ځوان دی، یو ځوان دی او هغې ته ابراهیم ویلی کېږي. فتن فتن په عربۍ کې تکڼه ځوان او نر ځوان ته وایي، فتن یو نر ځوان دی، تکڼه ځوان دی، او دا الفاظ د الله سبحانه وتعالی په قرآن کې نقل کړي دي چې ابراهیم علیه السلام یو تکڼه ځوان دی.